سلور طریقې چې انسان د خپلی کې نو د انسان ایمان به مکمل شي کامل بشي. نمبر 1 طریقه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خو چې من احب لله چا سره محبت کو خالص د الله د رضا لپاره محبت کو، یعنی د الله د محبت یو نه خدار چې مخلوق سره ته محبت کې او تار چا سره محبت ساته خالص د الله د رضا لپاره دی محبت ساته. دویم نمبر و ابغض لله یو انسان د چا سره بغض ساته غ بغض هم خاص د الله د رضا لپاره. و اعطى لله یو سی چاله ورکون هغه هم خالص د الله د رضا لپاره ورکو. او سلورم نمبر و منع لله یو سی د چانه منکون هغه هم خالص د الله د رضا لپاره چې کله را سلور خبره پر انسان کې راجم شي محبت هم د الله لپاره، بغض هم د الله لپاره، ورکړم د الله لپاره، منکولم د الله لپاره. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل فقد استكمل الايمان د انسان خپل ایمان چې کم دینو دا کامل ک. ناولنه په کرام من احب لله منګوي د الله د محبت نه خو دا چې ستابه مخلوق سره محبت خو بیا د مخلوق سره محبت په اوسو طریقو باندې کیږي. د مخلوق سره یا محبت پری بنیاد باندې چې یو کس مالدار استاور سره د مال په وجه باندې محبت ته. دویم نمبر د مخلوق سره یا محبت د حسن او د جمال د وجه نه چې د حسن او جمال والا استاور سره محبت ته. او دریم نمبر د اعلی اخلاق د وجه نه د اعلی کمالات د وجه نه یو انسان کمالات حاصل کړي ځان باندې مهنت کړي ځان یو درجه ته رسول استاور سره محبت ته. نو کله کله په دې امور سره محبتي او یو محبت هغه محبت ته چې ته دا وې چې د کس مال نه خونیم خبر چې غریب دی او کمالدار دی غریب دی د رنگ نه چې کم دی نو دا خو بد شکل دی په دې کې څه قسمه کمالات نشته، نه تعلیم یافته نه سول سه هنرمند دی ایسم نه دی نه ډاکټر دی نه عالم دی نه بل سره خو محبت ور سره پرې بنیاد باندې ساتم چې زما د الله بندره او پرې بنیاد ور سره محبت ساتم چې کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله ویلا وس پر ټول محبتونو کې هم دغه محبت الله لره دی. من احب لله چا محبت کو خالص د الله د رضا لپاره یره کله مالدار دی او که غریب دی هغه سره زما سکار نشته کله د رنگ نه هر قسمه راکه کمالات ور سره دی او کان پړ دی او کلیونه ری لاړی وی ګلیونه ری مجنون دی خو بیا ور سره محبت درې وجنه ساتم چې زما رب دل شکل ور کړي صورت ور کړي دا غربت هم په زما رب راوسته دا جنون او لیونتوب هم په هغه راوسته اگر خپل قدرت پر اسونو تیار کړي ری ما رب بندره او مسلمان نه پرې بنیاد در سره ز محبت ساتم. نو دا محبت ته چې من احب لله چا چې محبت د الله سره وساتره د ایمان د مکملات نه لري. او بیا روایت ته د قیامت د ورځې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه منظر هغه چې کوم دینو راکاږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د قیامت ورځ به او د انور چې کله راخکته د ګرمۍ موسمي ګرمي سخته اور یو انسان د تندې په حالت کې په د ورځ باندې بل یې سورې بنئ سوا د الله د عرش د سوري نه د الله د عرش سورې به صرف په د ورځ باندې دا به انتهایی او سخت ورځ خله باندې ډېره زیات اسانه ده. چې روایت کې راځي انور د یو میل په مقدار باندې راخکته میل د دو سیزونو لپاره خلک استعمالي عربی کې یو میل د ځمکې د رغبت چې لکه یو میل لار ده او یو میل عرب هغه سلای ته وي په کوم باندې چې خلک سترګې تورې دي ته میل وي. وسادیس کې راځي چې د انور به د قیامت پر ورځ د یو میل په مقدار باندې راخکته وس دا پته نه لګي چې راکمه زمینی رقبه ده دغه میل نبی علیہ السلام یاد کړ او کرا سلای چې کوم نه خلک بسترګه تورې دغه میل نبی علیہ الصلوۃ والسلام یاد کرا زمینی رقبه هم شي نبی هم ډیره زیاته ګرمي وای نو ایس یو سورې باندې سوا د الله د عرش سوري د لاندې راک. نبی عمر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې دو کسان په و کسان بچی کوم دین و کسان هغه د الله د عرش د سوري لاندې نه پر ورځ باندې په و کسان کې دعا غري چې هغه متحابون فی الله د یو بل سره د الله د رضا لپاره محبت ساتي نه د یو بل مال ته صغرزي نه د یو بل جیدات ته صغرزي نه چې کوم دین نور داسې دنیاوي نفع حاصلولو لپاره صغرزي بلکې خالص د الله د رضا لپاره المتحابون فی الله
خالص د الله د رضا لپاره محبت ساتون کې چې کم دی نو دا به د الله د عرش د سوري د لاندې رهي. په دې وجه باندې د الله د مخلوق سره محبت ساتل پکار دی ځکه الله د خپل محبت مظهر پیدا کړي. انسان خو اشرف المخلوقات ته رسې سره وې خامخا ساتي. بیا د الله د مخلوق کې د انسان نه علاوه د نور مخلوقات سره به محبت ساتي. په دې وجه باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام روایت ته بخاری شریف روایت ته چې ستاسو نه مخکې بني اسرائیلو کې یوه زنانه وه، هغه زنانه بدکاره وه. دا زنانه په بدکارۍ پسې روانه وه، فحشۍ پسې روانه وه. نو دغه زنانه چې کله بدکارۍ پسې روانه ده نو په دې لاره کې د یو سپی ولیده چې راسې د کوهي په غاړه باندې راسې تاویږي او تندې راغستی دی، ډېر سخت تږی دی. نو داسې د ډېر تندې د وجې نه چې دی نو پرې شګه باندې راسې چک ولګوي. نو دا بدکاره زنانه، فحشه زنانه دا وایي چې یاره دا خو د رب مخلوق دی. نو دا دې کوهي ته ورکوزه شوه او د دې چې کوم پیسار نه پیسار کې اوبه راوخېجولې او سپي ته چې کوم دی نو دا اوبه کېښودې. نو بیا چې کله دا زنانه وفات شه بني اسرائیلو کې هغه وخت چې کوم نبي و هغه نبي ته الله فرمیلو زنانه مې وبخله جنتي را روولې دا خو فاش زنانه وه، زما له یو مخلوق سره یې د رحم معامله کړې وه. په دې وجه نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي زما رب وایي چې ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. ځمکې والا باندې تاسو رحم کوئ، اسمان والا په تاسو باندې رحم کوي. دا د ځمکې مخلوق دا د خدای تعالی د رحم او د خدای د محبت یو مظهر دی. او بیا بل روایت د نبی علیه الصلاة والسلام یوه زنانه و، هغه زنانه یو پیشو په کور کې بند کړی و، دننه کوټه او کمره کې د لوږې تندې نه یې وجلی و. الله هغه زنانه چې کوم دی نو د هغې پیشو د وجې نه جهنم ته ور واچوله. ولې د الله د مخلوق سره یې د رحم معامله نه وکړې. په دې وجه باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمیل چې د قیامت ورځ به نور به راښکته وي، سخته ګرمي به وي، اووه کسان به د الله د عرش د سورې د لاندې نه وي په کومه ورځ باندې چې بس هېڅ یو سوری به نه وي. نو دوه کسان متحابون فی الله، دا یو بل سره د الله د رضا لپاره محبت کوونکي، که میلاویږي هم د الله د رضا لپاره، که جدا کېږي هم د الله د رضا لپاره. په دې وجه باندې علماو ښوولي دي چېرې یو انسان د الله سره محبت کوي نو دی به د الله د مخلوق د انسانانو سره محبت ساتي. و چې د یو انسان سره انسان محبت ساتي او د الله د رضا لپاره ساتي، د دې نښه به صحیح چېرې د ده محبت د انسان سره د الله د رضا لپاره دی او که د دنیاوي اغراضو لپاره دی. د هغې علماو یو څو طریقې ښوولي دي. نمبر 1 طریقه دا ده چې په کوم ځای کې را انسان د بل انسان له په خپل ځان باندې ترجیح ورکوي نو ته پوه شې چې د الله د رضا لپاره یې د ده سره محبت دی. لکه صحابو ته وګورئ، صحابو به یو ځای کې ځان وروسته کو، بل به یې مخکې کو چې کله به د فایدې ځای او کله چې به د خطرې ځای نو هلته به یې ځان مخکې کو او بل به یې وروسته کو. دې ته ایثار وایي، دې له ترجیح ورکول وایي. نو د دې نه پته ولګېده چې د هغو د یو بل سره محبت خالص د الله د رضا لپاره و. تاسې غالبا غزوه یرموک کې یا بل داسې غزوه رفض الاعمال وغیره کې تاسو اورېدلي چې یو کس وایي زه ورغلم میدان کې مې رتره زوی زخمي پروت دی او اوبه یې غوښتې نو ما ورله اوبه یوړې. نو خوا کې یو بل کس هغه هم زخمونو کې پروت دی، نو کې لړلی، نو هغه آواز وکړې ما له اوبه نه رتره زوی مې دله اوبه ویسه. خپل ونس کې ته ترجیح وایي، په خپل ځان باندې بل له ترجیح ورکول. ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. دی بل چې کله اوبه یوړه نه درېیم آواز وکړې ما له اوبه کمزوري آواز سره. نو هغه بل دویم هم اشاره وکړې هغه له ویسه. درېیم له چې ما اوبه یوړې نو د هغه نه ساه ختلی و. نظر یې دویم له راله ما چې دله اوبه ویسم چې رالم د هغه نه هم ساه وتی و. نه رتره زویله مې رامنډې کړې نو د هغه نه هم ساه وتی و. نو هغه کم ګیلاس وغیره چې کوم څه کې اوبه راغستې نو هغه په لاس کې ډک پاتې شو او درې واړه شهیدان شول. د تندې په حالت کې زخمونو کې دې ته ترجیح وایي. یو انسان په خپل ځان باندې بل له ترجیح ورکوي، په خپله نه هري بل له ترجیح ورکوي. پته ولګېږي چې د دې انسان سره ستا محبت د الله د رضا لپاره دی. او که چېرته راسې د فایدې ځای راغی، د فایدې په ځای کې تا ځان ور مخکې کو او د خطرې په ځای کې دی ور مخکې کو او د ده سره د دوستانه او محبت او پته ولګېږي چې دا محبت د الله د رضا لپاره نه دی. دې کې دنیاوي اغراض شامل دي، ځکه د سختۍ په ټیم کې ته یې مخکې کې، د فایدې په ټیم کې ته چې کوم دی نو خپله ور مخکې کېږي. نو په دې وجه باندې نمبر 1 علامه دار چې ستا د مخلوق سره د الله د رضا لپاره محبت نو په خپل ځان باندې به
هغه له چې کوم دی نو دا ترجیح ورکې. دویم نمبر نښه علماو دا ښولې ده چې ردې به موږ ته څه اندازه لګي چې ردې کس د الله د رضا لپاره محبت دی ردې بل سره. کله چې ردې بل ضرورت راشي، ضرورت چې کله تا پوره کوو نو پته ولګېږي چې ستا دنیاوي اغراض د ده نه مطلوب نه دي بلکې د الله د رضا لپاره دی محبت دی. نو په دې وجه باندې د مخلوق سره محبت ساتل دا اصل کې د خالق سره محبت دی، او د مخلوق سره بغض ساتل دا اصل کې چې کوم دی نو د خالق سره بغض ساتل دي. نو دا د الله د محبت خبرې خو موږ ډېرې وکړې، خو یو انسان چې ځان ګوري زما د رب سره محبت شته که نشته، ته ګوره چې ستا د الله د مخلوق سره محبت شته او که نشته. که نو د خالق سره د محبت دی، که نو د خالق سره ستا محبت نشته، دی کې بیا غور وکړه، په دې کې ته خطای. په دې وجه باندې یو عالم باره کې چې کوم دی علماو لیکلي دي چې کله وفات شه نو بیا چا خوب کې ولیده ورته وي چې الله در سره څه وکړل، وی الله وبخلم یې خود به یې بخلې. ځکه زندګي ټوله په علم کې او په درس و تدریس یې وتې، هغه ورته نه دی چې راګیر کړم نو خبره خطا وه، خو الله راته وفرمیل چې بخم دی خو په یو خبره دی بخم. نه پته راته شی بنده چې خبره سره چې په هغې باندې زه تا بخم. خبره دا ده چې یو پیره ته ناست وي په یو ځای کې په یو پوله وغیره باندې، او تا یو کتاب لیکه راسې او قلم در سره لاندې دوات او صحیح پرته وه، تا را قلم په سوکه باندې صحیح راوچته کړه، خط یې لیکه، یو مچۍ راله، تږې وه ډېره زیاته اوبه ورته نه میلاو شوې نو د قلم پر یې سوکه پورې ونښته، نه تا را قلم ورته یو شبه دپاره داسې نیولی و چې را ځان موړ کړې نو بیا به د هغې نه وروسته لیکل کومه. دا د زما د مخلوق سره ډېره د اخلاص په بنیاد باندې چې کوم دی د رحم معامله کړې ده چې دا مچۍ ډېره زیاته تږې وه، دا زما مخلوق چې داسې د رحم معامله دې ورسره کړې نو زه هم تا باندې رحم کومه، تا زه بخم. په دې وجه باندې انسان له پکار داري د الله د مخلوق سره د رحم معامله کوي، خصوصا د انسان سره، ځکه انسان مخلوقاتو کې اشرف المخلوقات دی. نو بیا به موږ ته د دې نه اندازه لګي چې واقع دا انسان د خدای سره محبت شته. او که د مخلوق په باره کې ستا په زړه کې رحم نه او بیا تا ووایي چې یاره زما د الله سره محبت دی، نو دا بیا ته دروغ وی. په دې وجه باندې رسول الله مبارک فرمایي دا د یو بل سره د الله د رضا لپاره محبت کوي، دا د مکملات ایمان نه ده. من احب لله، چا چې محبت د الله د رضا لپاره وساته، او بیا یو بل ته په خپل منځ کې دا خبره ښکاره کول هم پکار دي. روایت دی نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی، کنز العمال یو کتاب دی، هغې کې راسي روایت دی چې یو مسلمان د بل سره محبت ساتي نو دی ورته خپل محبت ښکاره کوي چې انی احبک فی الله، زه ستا سره خالص د الله د رضا لپاره محبت ساتم. بیا مسند د ابي اعلی کې اوبر روایت دی، جواب کې به انسان بیا سوی یو انسان تا ته راوي چې انی احبک فی الله، زه خالص د الله د رضا لپاره ستا سره محبت کوم، نو جواب کې به ورته ته څه وایې؟ ته وایې چې احبک الذي احببتنی له، ستا سره دې هغه ذات محبت وکړي د چا د رضا لپاره ته زما سره محبت ساتي. په دې وجه باندې رسول الله مبارک دا خپل منځ کې یو بل سره د محبت او د ورورولۍ او د اتفاق چې کوم دی نو بلا هغه حکمونه فرمایلي. یو روایت کې رسول الله مبارک فرمایي چې تاسو یو بل له تحفې ورکوئ، په دې سره تاسو محبتونه سیوا کوئ. نورې طریقې بلا رسول الله مبارک خولي، خو به هر کیف خبره موږ دا کوله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام روایت کې راوړمبی خبره وکړه، من احب لله، چا خالص د الله د رضا لپاره محبت وساته، خالص د الله د رضا لپاره بغض وساته، که یو څیز ورکو د الله د رضا لپاره او که منع کوي د الله د رضا لپاره، فقد استکمل الایمان، د خپل ایمان چې کوم دی نو دا کامل ک. دویم نمبر خبره نبی علیہ السلام فرمایله و ابغض لله، چا بغض ساته هغه هم خالص د الله د رضا لپاره ساته. د محبت نه وروسته بغض د چا سره ساتي هغه هم خالص د الله د رضا لپاره، یعنی د چا د ذات سره بغض نه، خو په هغه کې یو داسې کار چې هغه د خدای نافرمانی او هم په دغه بنیاد باندې ورسره دی بغض ساتي. لکه مثال په طور باندې شریعت یو څو سړي موږ ته ښولي، یو څو اشخاص یې ښولي چې د دوی سره محبت او نږدې دوستي به نه ساتئ. نمبر 1 کافر دی، وس د کافر د ذات سره زمونږ نفرت په نه، ځکه دا کافر الله د خپل قدرت په لاسونو تیار کړی او د الله یو مخلوق دی، او زمونږ نفرت پر د کفر نه، نه د ده کفر چې کوم دی دا د الله تعالی په دې باندې راضي نه دی. الله د انسان نه کفر دا نه خوښوي، نه موږ د ده سره که بغض ساتو د الله د رضا لپاره د کفر سره ساتو. قرآن کې الله فرمیل
لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین مؤمن سړی به د مؤمن نه سوا کافر چې کوم دی نو دا په دوستۍ سره نه نسی. دویم نمبر چې کوم دی نو سالم شریعت د سالم د دوستۍ سره دغه سره د محبت نه منه چې کوم دی نو فرمایلی ده و د ظالم د ذات ته زموږ نفرت نشته ازا زموږ د رب مخلوق دی. الله یو انسان پیدا کړی دی خدای چې را کم ظلم کوي د هغې نه به نفرت نو خالص د الله د رضا لپاره به ستا نفرت ځکه ظلم باندې رب خفه کېږي او دی کوي نو د دې ظلم سره چې زما نفرت او بغض دی نو دا هم خالص د الله د رضا لپاره. که د را بغض وستا دا کفر وسته نه بیا به زمونږ محبوب ګرځي. په دې وجه باندې رسول الله مبارک فرمیل و ابغض لله. دویم نمبر چا د الله د رضا لپاره د چا سره بغض ساته ناغه هم د الله د رضا لپاره. دریم نمبر کس چې شریعت داغه سره د بغض یعنی داغه سره چې کوم دی داغه د نافرمانی د بغض نه موږ ته حکم کړی دی هغه فاسق دی. منګه ما سوتن ویتر کو ویتر کې منګه چې نخلو ونترک من یفجرک خدای منګه جدا کیږو پریدو منګه ونترک او پریدو منګه من یفجر سوچ استا فجور او فسق چې کوم دی نو دا کوي نه فاسق د فسق سره چې کوم دی نو بس دا بغض یې دغه د ذات سره بنئ او دغه شان چې کوم دی نو بدعت اهل بدعت چې په دین کې نوي نوي امور ایجاد کوي اهل بدعت او د بدعت سره بستا نفرتي دغه شان دي نور اشخاص چې کوم دی نو شریعت خولی دي. نو په دې وجه دویم نمبر خبره دا من احب لله چا محبت ساتو د الله د رضا لپاره و ابغض لله بغض ساتر الله د رضا لپاره. او دغه شانت دریم نمبر و اعطى لله یو انسان یو سی ورکو چې هغه هم خالص د الله د رضا لپاره ورکو هغه کې ریا نه وا هغه کې را ورکړي نو وروسته بیا باطل چې کوم دی نو دا نو ځکه قرآن کې الله فرمایل درېمه سپاره کې لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. کله کله یو انسان صدقه ورکړي د چا سره لاس اخلاص وکړي خدای وروسته بیا احسان کې اثباتي او دغه شان دي چې کوم دی نور تکلیف هغه کس ته ورسوي چې چاله صدقه ورکړي. لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى خالص د الله د رضا لپاره او سی ورکو خالص د الله د رضا لپاره ورک. ابو عمر نجیر دا یو بزرگ دی د وخت بادشاہ جماعتونه کې اعلان وکړي امامانو ته وی دا یو څه جوړول دي د خلکو لپاره لار دا نهر دی ارس چیرې والله علما ټیم کې سو ناری او امام به جماعت کې اعلان وکړي چندې لپاره چې د کار خیر لپاره خلک چنده وکړي راغونډې کې او بیا په منګ راغ کار کو نه یو لوی جامع مسجد دی هغه امام چې کوم دی اعلان وکړ الګي بادشاہ حکم کړی دی پلاني کار د پاره چنده جمع کول دی کار خیر دی منګ بمړو یو بیا وا زمون ورسره چې کوم دی نو صدقه جاریه نو یو بزرگ تیر شوی دی هغه بزرگ چې کوم دی ابو عمر نجیر دی بری جماعت کې ناست نو امام لا ورغه سپایسي ورلا ورکړي پیسې ورلا ورکړي غوا کې ورته وی چې را 2 لک روپۍ دي داواله دماره کار خیر د پاره چې کوم دی نو صدقه کړي ودا امام نور چنده کې نو خلکو ته مثال کې پیش کړه لکوي بادشاہ کم کړي دا د کم کار چې شروع کړي نو ډیر اعلی کار دی خلکو ته وبري ډیر زیاته فائدې ستاسو به ثواب کی وي هغه ابو عمر نجیر چې کوم دی نو 2 لک روپۍ هغه مال راوړ او چنده کې جمع کړي د پسې باندې پاسې ابو عمر نجیر ورته تا خلکو ته تشهیر وکړو خو زما ذهن ته یو مسله رااله مسله دا رااله چې زما کور کې زه یو کار کوم نه مور د اجازت نه بغیر نه کوم نه را پیسې ما درکړو پرې باندې زله خپې زما پیسې مال واپس راکا د وکور ته راشم ک مور راته وی چې را وری کا خو در به کم کني تاسو به خپکیږئ نه سبب بیا چرته کې کله را سرو شي دغه پلال زما سره نور شته نه او شاید مور می پرې باندې خپش نه را پیسې زما واپس راګی خلک ورته بدر داسې قتل راغتل چیرې صدقه ورکړه واپس یو ما واستاو دا څنګه انسان دی کله چې خلک د جمعه نه برخاست لاړو وتل دی راغې هغه ته بیا را صدقه ورغورځوله ورته دا زما خپلې پیسې دي زما د مور پرې باندې اعتراض نشته ما ورته ډېره به خوشحاله شي خو دا پیسې مې ځکه واپس واغستې تا زما تشهیر وکړه کم ذات دپاره چې ما ورکولې زه د هغه ذات نه سوا بل چا په مخ کې خبرې تشهیر نه کوم او تا زما د ثابت جماعت په مخ کې راځي تشهیر وکړه نو په دې وجه مې واغستې او د خلکو په ذهن کې بد ښکاره شوم ډېر زیات زکار انسان بد کدل چې مې صدقه ورکړه او بیا یې واغسته بس د خلکو ذهن کې بد ښکاره شوم هر سړی به چې دغه سړی صدقې اغستې را واپس یې اغستې را والله خو زه ولیدم نو دا خالص د الله د رضا لپاره یو کار کوم نو دریم نمبر نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمیل
چې یو انسان محبت کې خالص د الله د رضا لپاره، بغض کې خالص د الله د رضا لپاره، واعطى لله یو شی ورکې هغه خالص د الله د رضا لپاره. او دغه شان شیخ ابو اللیث سمرقندی رحمت الله علیه ته چاوي مریدان ورسره ناستي شاګردان ورته وی چېرې د الله د رضا لپاره یو څه ورکول د دې خو روایت هم ډېر زیات دی او قرآن کې الله تعالی ایتونه هم راوړي دي د اخلاص په بنیاد باندې، خو د دې مثال سره خبره ډېره زیاته ذهن ته راځي. نو شیخ ابو اللیث ته وایي چېرې یو مثال راته پیش کړه، شاګردان ورته وایي چې زموږ خبره ذهن ته راشي چې هر یو کار بیا موږ په اخلاص سره کوو. او ورته یې دا راته وایي چې تاسو بزي مزي ساتئ، پخوا به خلکو بزي ساتلې وي، او وی که تاسو ځنګل ته بزي وشړئ او هلته کې بلکل خوش ځنګلي هېڅوک هم نه او بانک شروع کړي، نو تاسو بیا څه کوئ؟ نو دی ورته موږ ځان سره مصلا وړي جای نماز او بیا هلته کې وغوړو له پاسه په هغې باندې مونځ وکړو. نو را بزي ستاسو نه هسې ګیر چاپېره وي او وی هسې دغه ټیم کې ستا د زړه کې دا راځي چېرې دا بزي مونږ ته وایي چې زبردست انسان دی او هغه مونځ کوي او خوشي ځنګل کې ولاړ دی او دا بزي او بل ته زموږ تعارف وکړي چې یاره دا زبردست انسان دی، مونږ دی، ذهن کې دا راځي، هغه ذهن کې او دا ځکه نه راځي ځکه بزي پرې باندې پوهېږي نه چې دا دی کوي څه. وی دغه بزو په منځ کې تاسو څنګه یو ادا کو عبادت کوئ، دغه عبادت چې تاسو د مخلوق په منځ کې هم دغه شانتي چې بالکل ذهن کې دا نه راځي چې یو سړی ما ته ښه سړی وایي او زما تعریفونه چې کوم دی نو دا وکړي، به دغې ته بیا اخلاص وي ته پوه شي اخلاص دی. او که نه د بزو په منځ کې هلته ځنګل کې مونځ کوو یو شان کیفیت، د خلکو په مخ کې یو کار کې ستا بل شان کیفیت دی، نو پته ولګي بیا ستا زړه کې اخلاص نشته، بیا د ثواب په تمه کېږم. شاګردان ورته ذهن ته اوس بالکل خبره چې کوم دی نو را پرېوته. په دې وجه باندې رسول الله مبارک فرمیل کوم یو انسان خپل ایمان مضبوطول غواړي، ایمان چې کوم دی نو کاملول غواړي، نو څلور امور دي، څلور کارونه. من احب لله چا د چا سره محبت ساته خالص د الله د رضا لپاره، وابغض لله بغض ساته خالص د الله د رضا لپاره. دریم نمبر واعطى لله یو سی چاله ورکو نو هغې خالص د الله د رضا لپاره چې کوم دی نو دا ورکو. حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ مدائن چې کوم دی نو کله فتح کا اعلان یې وکړ اخلاص. صحابو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په صحابو باندې محنت کړه او داسې مخلصین فی الدین چې داسې مثال دنیا نشي پیش کولی. مدین فتح شو، حضرت سعد ابن ابي وقاص اعلان وکړه کوي چا چې د کفارو نه سمال راغستی مال غنیمت دی راوړي او ځای ته یې ډیری کړي چې راځه بیا په ټولو باندې یو شان تقسیم کم. کسان راتلل چا سره وسوله چا سره څه، ټول مجاهدین رالل یو درې څلور ورځې چې کوم دی نو ډېر ډیري طرف ته خلک یو شی راویشته بل شی راویشته چې یو درې څلور ورځې وشوي نو بیا سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی وی شاید نور مجاهدین نه یو دا مال غنیمت چې سره دا ځای ته راغونډ شوی اوس یې تقسیمو. تقسیم په ټیم کې یو هلک راغی مخې پټ کړی دی او داسې صادر کې شیشې رانغښتی دی داسې راول ډېر ډیري ته ورغزار که او بیا داسې په شا شې لاړ. خلک ویلي که بهی څه را دغه کړی یو کس لاړ نه دغه صادر یې داسې لر که نه هغه ډیري کې چې کم دی مدین چې کله دی فتح کړی دی مدین کم بادشاه چې کمونو د هغه بادشاه نه سر دغې هلک وهلی و ځکه زیاته فتح خو هغه ده کړې وه خو چا ته را پته نه لګېده. د هغه بادشاه نه کافر نه سر والی او د هغه په سر باندې چې کم تاج و د سونې نه جوړ او ډېر قیمتي تاج و نو هغې بیا د صادر کې راسې رانغښتی و نو هغې راوړ د مال غنیمت د ډیري ته ور واچوي چا ته پته هم نه لګېده چېرې باچا چا وجلی دی او تاج چې چا اغستی دی او نه دا پته لګېده چېرې هغه تاج چا وړی دی که نه دی وړی. مخلصینو نو چې کله ډیري ته ور واچو کسان اریان شعر زبردست ایماندار دی خو چې کپړو ته خلکو وکتل نو ډېرې زیاتې باریکې او ډېرې زیاتې سرې شلیدلې کپړې نو خلکو ته پته ولګېد چې غریب هم ډېر زیات دی مالدار نه دی. د غربت په بنیاد باندې بیا هم داسې لویه کارنامه وکړه. بیا حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی ورته وایي هلکه ځان یې پټ کړی دی نوم دې سره چا زوی څوک یې نو هغه داسې شاته شو په مخه باندې شاته شو. دی ورته بیا هلکه څوک یې وایي د چا د رضا لپاره چې مې کافر نه سر والی او د چا د یېرې نه چې مې تاج دا صادر کې پټ کړی او راوړی مې خفیه چې څوک را سره ونیسي چې بیا راته راوایي چې دومره لوی مجاهد دی د باچا نه سر والی او دومره لوی ایماندار دی چې هغه تاج یې راوړی او ډیري ته یې مال غنیمت ویشتلی. هغه رب زما نوم هم پېژني او زما د پلار نوم هم پېژني او د مور مې هم پېژني او زما ټول نسل پېژني، لہذا زما د نوم دغه سور هلته کې ضرورت نشته چې ضروري نه ده چې ما خلک وپېژني. دې ته ولی شي د الله د رضا لپاره یو کار. نو نبی علیہ السلام فرمیل من احب لله چا محبت د چا سره ساتره الله د رضا لپاره و ابغض لله
بغض ساته خالص د الله د رضا لپاره، واعطى لله یوسی ورکو خالص د الله د رضا لپاره، او ومنع لله یوسی منکو نو دیم خالص د الله د رضا له وجې نه منکو. لکه منکول څنګه یوسی تنور کې چالاک هغې کې به هم ستا خالص د الله رضا چې کوم دی نه مقصوري. لکه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه خلیفه دی، علاقې فتح شوې، فتوحات رالل، کفارو نه غنیم راغونډ شول، مال غنیمت کې عطر دار کفارو نه واغستی شول، ډېر شي عطر و داسې نور. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بیبي چې کوم دی نو خپل خاوند ته عمر فاروق ته وی دا مال غنیمت خو ته تقسیمې، نو دا خو عطر دی دا مال راکړه نو زه به یې پرې زنانو باندې څه تقسیم کړم نو خوشحاله وشي زما نه هم. دغه مال غنیمت ته زه خو کور ته نه وړم خو په خلکو به یې ته هم تقسیمې، نو ګره دې تقسیم دا ډیوټي ته مال راکړې نو زه به یې زنانو په مخ کې را تقسیم کړم نو زنانه به زما نه لږې خوشحاله شي. عمر فاروق رضی الله تعالی ورته نه چپ زه بیا خوښه ستا کار نه دی، نه دا خفه شوه، نو ورته خو عطر تقسیمول دی په ما یې تقسیم که که. عمر رضی الله تعالی منع کړل نه ورکول، ورته چې دا مال غنیمت دی او دا په ټولو باندې برابر تقسیمول پکار دی. وی زه برابر تقسیموم که نه ښځه ورته وایي زه خو دې ځان نصیحت نه لم، وی ته چې سټیم دا تقسیمې په تا باندې به خوشبوی لګي او دغه خوشبوی چې کوم دی نو دا به اضافي په تا باندې لګي، لہذا را ستا کار نه ما مه غر کوه، قیامت پر ورځ باندې ستا د وجې نه څه چې کوم دی نو رانیوی کېږم. په دې وجه باندې عطر یې وله ورنه کړل. ومنع لله یوسی منع که خالص د الله د رضا لپاره. او همدغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی خلیفه دی، ډیوۍ ځان ته لګولې ده او دی د خپل حکومت چې کوم امور دي کارونه دي د دې یو لیست یې تیاروي، یو لیست چې څه مې خرج کړي دي او څه مې وګټل د دې حساب کتاب یې خلکو ته مخکې کوي، یو لیست به یې تیارو. لګیا دغه لیست لیکي شپه ده ډیوۍ ځان ته لګولې ده لیکل کوي. حضرت علی رضی الله تعالی عنه راغی دروازې وټکوله، دی پاسې رسو کې وی علیمه حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته دروازه کولاو کړه راننوت. دی ورته وایي څه کوې برې شپه باندې؟ وایي ستا سره مې څه مشوره ده خبره ده. وی دا راته وایي دا مشوره خبره چې ته کې دا حکومتي ده او که نه دا خپله ستا ذاتي ده؟ وی نه ده حکومت په باره کې خو نه ده ذاتي ده. وی ښه چې حکومت باره کې نه ذاتي نه کښېنه. عمر فاروق ورغه ډیوې پوکې ورکړه مړه یې کړه. علي رضی الله تعالی ورته وایي میلمه چې راشي خلک ډیوه لګوي اته مړه کړه او ورته دا ډیوه زما نه ده، زما غربت دی، کور کې زما سره اضافي ډیوې نشته، دا سرکاري ډیوه ده، دا د حکومت ډیوه ده. زه لګیا وم ما حکومتي کار کو دا لیست مې تیارو چې څه خرج شوي دي او څه مې ګټلي د دې لیست مې تیارو، ځکه مې سرکاري ډیوه لګولې وه. او بیا چې کله ته رالې ما ستا نه تپوس وکړه چې ته زما سره مشوره کې راست د حکومت په باره کې را سرکاري امورو کې را او که نه دا ذاتي را تاوی ذاتي را نه ستا مجال شته او نه زما مجال شته. ته هم چې کوم دی او پرایویټ انسان او زه هم د خپل پرایویټ کار دپاره ذاتي کار دپاره سرکاري ډیوه دا نشم بلولی، تیل نشم بلولی، لہذا خبره دی یو بل اورو تیاره کې به ناست یو بل ته به خبرې کوو. داسې خلک چې کوم دی هغه رسول الله مبارک په محنت باندې تیار شو چې سبا یې ورکول هم د الله د رضا لپاره، منع کول به هم د الله د رضا لپاره. دغه خلک سرکاري مال چې لوټي را لوټي دغه خلکو خدای خبر چې کم لیکل کړي د قیامت په باره کې او دیو د خپل قبر دپاره کم سوچ کړی د آخرت دپاره کم سوچ کړی. والله عالم خدای ته موږ پرېښودي الله پوه شه او دغه خلک پوه شه. خو خبره موږ دې پورې کوله چې یو انسان دا څلور کارونه خپل کړي، من احب لله محبت د الله د رضا لپاره، و ابغض لله بغض د الله د رضا لپاره، و اعطى لله سی ورکول د الله د رضا لپاره، او ومنع لله یو سی منع کو د چانه د الله د رضا لپاره. نبی علیہ السلام فرمایل فقد استکمل الایمان، د انسان چې کوم دی خپل ایمان دا کامل. دا څلور کارونه دا د ایمان د مکملاتو نه دي. انسان له پکارداري چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر یو روایت باندې عمل وکړي، ځکه هر یو انسان دا غواړي چې زما ایمان خدای پاک را کړی دی چې دا زما د ایمان ښه مکمل شي. پیغمبر علیه السلام دا څلور طریقې د مکملاتو نه ښوي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.